محترم لیدن کمیډي میډیکس ته خراغ لا زغرت الله شنو راځل بیا ساج په چوپړ کې د فارماکولوژي دی یونیو لیکچر سره زرم په دې لیکچر کې مکس سینس سټیمولانټ تواګانې څلورم پارت باندې خبرې کوو راځي لومړی د نارکولپسي پاړه او د هغه دواګانو پاړه چې په نارکولپسي کې استعمالي کې خبرې کوو نارکولپسي دا یو سلیپ ډیسارډر دی د خوب مشکل دی دا معنا چې د ورځ په جریان کې په کس باندې یا په مریض د خوب عملی راځي د یو سلیپ ډیسارډر دی چې د ورځ په جریان کې د ورځ په اوږدو کې په مریض باندې د خوب عملی راځي په دې کې چې کومې دواګانې استعمالېږي فرست لاین ډرګز د نارکولپسي فرست لاین ډرګز یعنی لومړی قطار کې یا لومړی استفاده چې کوم دا فرست لاین ډرګز د دې چې کوم دي د نارکولپسي د امفیتامین د خاندان نه کوم واخلو نو په امفیتامین کې یو مکسټ امفیتامین سالټس دي او د دې ترڅنګ میتایل فینیډیټ میتایل فینیډیټ دوا ده بل په دې کې موډافینیل ده او د همدې موډافینیل آر انانټومیر انانټومیر ایزومیر دا په بیوشیمی کې موږ تاسو دا بحث کوو آر انانټومیر انانټومیر د موډافینیل چې کوم دی د آر موډانوفیل آر موډافینیل په نوم یادیږي دا په دې کې فرست لاین دی په څه شي کې په نارکولپسي کې نارکولپسي مونږ ویل د خوب مشکل دی په مریض باندې بار بار د خوب عملی راځي راځي لومړی په دې کې دا موډافینیل پاړه باندې خبرې وکړو موډافینیل موډافینیل چې کوم دی اویک اویکنس زیاته یعنی بیداری زیاته سړی به بیدار اوسي خو باید بیداری زیاته کې په څه خاطر باندې نارکولپسي خوب راولي په کس باندې بیداری زیاته خو د بیداری زیاتولو تر څنګ په موډ کې په تینکینګ کې موډ تینکینګ یا هم چې کوم دی فیلینګ یعنی په طبیعت کې په فکر کې په احساساتو کې د څه خاص تغیر نه راولي لکه څنګه چې نور سینس سټیمولانټس راولي دا غو په نسبت باندې موډافینیل چې کوم دی کمتره په دې کې تغیرات راولي یعنی زیات تغیرات په او یک هغه کې نه راولي په موډ کې په تینکینګ کې او یا هم په فیلینګ کې کله دوی د دغه په اړه من خبرې وکړو میکانیزم په اړه باندې د موډافینیل میکانیزم ویچ انکلیر دی دا معنا د څه خاص نه دی معلوم چې دا په کم میکانیزم کار کوي مګر وایي کې دی شي امکان لري چې د دوپامینرجیک او یا هم د ادرینرجیک سیستم د وژنه ووسی د دې دواړو د سټیمولیشن د وژنه ووسی دا میکانیزم دی فارماکوکاینټیک دی که چیرته راشو فارموکاینټیک ابزربشن خده یعنی جذبه ابزربشن خده او د دې ترڅنګ لیور کې په میټابولیزم باندې رسی لیور کې او په یورین کې اطراح کیږي دا د فارموکاینټیک ده که موږ چیرته د دې اډورز افیکټ تلاړ شو اډورز افیکټس دا نو خپل دا د هډیک سبب کیږي نروسنس یو نارامي غوندې یو هغه منسراولي ناخوشایند احساس منسراولي هډیک نروسنس سبب کیږي او کولی شي چې نازیا سبب هم شي یعنی د دلبدې سبب هم شي دا دواړه موډانفیل او آر موډانفیل دا چې کوم دی کنټرول سبسټنس دی کنټرول سبسټنس
یعنی ډیپندنسي هم پیدا کوي کنټرول سبسټنس هغه د وګان دي چې دغه د استفاده د وجنه د سي اراز ولې رامنځته کیږي چې چرته په یو دم باندې پریخول شي د مشکلاتو سبب کېدل شي او یا هم عادت سډیشن د دې په واسطه باندې منځ راتل شي نو کول شي چې فزیکل ډیپندنسي پیدا کی فزیکل ډیپندنسي دا معنی چې د فزیکی لحاظ نه با ته دې ته به اړتیا لري یعنی چې ستاسو وجود کې صحیح فعالیت ترسره شي ته به دې دواړو ته اړتیا لري موډانفیل او آر موډانفیل ته نو کنټرول سبسټنس دی فزیکل ډیپندنسي لري او پاډورز افیکټ کې کول شي چې نازیا هډیک او د هغه سبب شي د نروسنس سبب شي د همدې لته د وجه نه دا د ابیوز په خاطر باندې هم استعمالېږي ابیوز په خاطر دا معنی چې د سوء استفاده تی کیږي ځکه چې دا فزیکل ډیپندنسي لري او کنټرول سبسټنس ده اوس راځو موږ د دې پاړه باندې چې دا یو بل کار هم کوي د دې ترڅنګ چې دوی اپیټایټ هم سپرس کوي یعنی دا اشتیاج کومه ده دا ختمي خپل انفيتامین دا واغانې د ابزربشن چې کوم ده ابزربشن د جی آی نه مکمل شکل باندې په کمپلیټ شکل باندې ابزرو کیږي او لکه څنګه چې ما دا وری وکړه په لیور کې په میټابولیزم رسی او د یورین د طریقې نه هغه کیږي اطراح کیږي کله چې یو دوا د امفيتامین د دواګانو سره ورکول شي لکه سوډیم بایکاربونیټ چې دا یورین القلی کوي یعنی دغه د یورین دغه چې کوم دی پی ایچ القلی خواته بوزي نو دا سوډیم بایکاربونیټ ته ورکړ د امفيتامین د دواګانو سره نو د ډیکسترو امفيتامین ری ابزربشن دا معنی دوباره جذب د کلینه reabsorption from kidney د کډنی نه کول شي چې د ډیکسترو امفيتامین ریابزربشن دوباره وینې ته زیات کړي کچرته چې ورکول شي سوډیم بایکاربونیټ خپل امفيتامین د واګانې د دوی ابیوز چې صورت نیسی دغه د معتادان چې استفاده کوي یا کسان چې په دې باندې عادت شوی دي ما ویل فزیکل ډیپندنسي پیدا کوي دوی په آی وی شکل باندې استعمالوي او یا هم سموکینګ سکی د سیګریټ په شکل یا د لوګي په شکل باندې په دې طریقه باندې را استعمالوي کول شي امدا امفيتامین چې څلور ال شپک ساته ایوفوریا من سره ولي اکازه به خوشحالي جوړوي په همدې خاطر دوی استعمالوي دغه معتاد کسان چې دا څلور ال شپک ساته مساوي دي د تیش سره د کوکین سره کوم کمپیر کو مقایسه کو څلور ال اته فولډا یعنی چنده د کوکین دا یعنی د کوکین یا دغه هغه چې کوم دی پودر چې استعمالي کی دا غینه د دې امفيتامین ایوفوریا زیاته ده دا کازه به خوشحالي چې من سره ولي ها د امفيتامین ساید افیکټونو ته کوم را شو ته دې ساید افیکټس په اړه خبرې وکړو د دې یو دی عمومي ساید افیکټ ته معنی چې په جنرال شکل باندې ورکه بل بیا دي چې د دې نه بر علاوه په نور سیستمونو باندې هم تاثیرات لري لومړی راځو موږ د دې د هغه عمومي ساید افیکټ چې کوم دی دا په اړه باندې خبرې کوو په ساید افیکټ کې یو د دې عمومي ساید افیکټ دی دا امفيتامینا چې په عمومي ساید افیکټ کې یعنی په هر مریض کې دا ورکه په دې کې چې کوم دی یو ټولرنس پیدا کیږي ټولرنس د دوا په مقابل کې دا معنی چې بیا هغه ډوز ته هغه سره ریسپانس نه کوي لکه نارمل ډوز مجبور کې زیات کې په دې کس کې بل فزیکل ډیپندنس پیدا کوي د فزیکی لحاظ نه په دې باندې ته معتاد وي یعنی که چیرته و نه خلی بیا به د جسمی لحاظ نه یو رقم ته نارامتیا احساس کوي او د دې ترڅنګ ډرګ سیکینګ بیهیویر پیدا کوي دادا معنا دوا په سبب ګرځي چې متاده شوی ته کوشش کوي چې امفيتامین په اړه طریقه باندې وي پیدا یې کې دا په عمومي شکل باندې دي په هر مریض کې دا ورکه مګر که سیستمیک ته د دې ترڅنګ کولی شي چې نور هغه هم ولري ساید افیکټونه مثلا په سینس کې یو انسومنیا پیدا کوي یعنی به خوبي بل ویکنس پیدا کوي ضعیفواله بل چې د ډیزینس گیچی کاس په گیچوي د دې د ټولو نه مهمه په سینس باندې چې کوم تاثیر دی هغه سوسایډل تات دی د خودکشي فکرونه چې کوم کاس کوي دا پیدا کولی شي
په سنټرل نرو سیستم کې کنفیوژن پیدا کولی شي. انسومنیا بې خوبي ویکنس چې کوم دی ضعیفوالی ډیزنس ګیچ به وي او سوسایډل تاتس دا هغه چې کوي د خودکشۍ فکرونه او کنفیوژن هم دې ته ویل کېږي چې صحیح تصمیم ونه شي نیولی کنفیوز اوسي. دا په سنټرل نرو سیستم کې د دې تاثیرات دي. دا کولی شي چې فزیکل کرونیک یوز شي یعنی ډېر وخت لپاره یوز شي فزیکل او منټل ډیپینډنسي هم پیدا کولی شي. هم د هم بهانه واړه ما هم چې کوم دی د فزیکی لحاظ نه او هم با د روحي لحاظ نه په دې باندې ته متاد اوسې که چېرته د لانګ ټرم دپاره هغه شي د ډېر وخت کرونیک استفاده د دې نه وشي. بل کولی شي چې د شیزوفرینیا په شان دی چې یو عقلي هغه دی یو عقلی مشکل دی عقلی عصبی مشکل دی د شیزوفرینیا په شان سیمټم هغه خپل لغه لري بیا سایکاټیک عصبی عقلی هغه لري اراض و علائم لري شیزوفرینیا دا غي په شان تي اراض و علائم امفیتامین هم د دې د تولید کوونکو د تولید دغه شی سبب شي خو کچرته لانګ ټرم استفاده شي البته دا په سی ان اس کې دي. اوس راځو موږ تاسو په غي باندې په کارډیوواسکولر سیستم باندې د دې ته وایو سایډ افیکټ وایو. په کارډیوواسکولر سیستم کې د امفیتامین تاثیرات دا دي چې یو خو پلپیټیشن پیدا کوي. پلپیټیشن هغه ضربان دومره زیاتیږي چې هغه د جست کولو په واسطه باندې هم هغه کیدی شي احساس کیدی شي. یو بل هارت ریټ لوړی او بل د اریتمیا سبب کیدی شي یعنی نامنظمه د زړه حرکات د سبب کیدی شي. اوس کوم کس چې انجینا لري یعنی قلبی مشکل د وجنه صدری درد لري نو په دې کې دا د تشدید سبب کیدی شي. امفیتامین کولی شي په دې کې د مشکلاتو سبب شي. دا په کارډیوواسکولر سیستم باندې د دې تاثیرات دي. که چیرته د دې استفاده زیاته وشي نو د چیلز د هغه لرزې چې کوم په کس باندې راځي د بعضې وخت کې په تبو کې لرزې موجودې او یا هم د سویټنګ د زیاتې خولو سبب شي. امفیتامین کولی شي چې دا خوله چې د بدن نه سویټنګ کېږي اطراح کېږي د دې دغه هم زیات کړي او چیلز هغه لرزه چې کوم وي لکه ویل په تبو کې چې وي دا هم وشي د دې د راوستو هغه هم شي سبب هم شي. هډیک په دې کې پیدا کېدی شي د امفیتامین د یوز د وجې نه او حتی کولی شي چې کارډیو واسکولر کولاپس یا د میر قلبي ویایي سیستم ودرېږي. متاد کسان چې که چېرته تاسو وګورئ اوورډوز چې کوي که د کوکین اوورډوز کوي او یا هم د امفیتامین اوورډوز کوي. ما ویل امفیتامین په آی وی او سموک شکل باندې د معتادانو کې استعمالیږي نو کولی شي چې د کارډیوواسکولر کولپس د وجې نه په دوی کې د مرګ هغه شي سبب شي. دا په هغې باندې و کارډیوواسکولر سیستم باندې. په جی آی باندې د دې تاثیرات وایو. په جی آی کې انورگزیا د ټولو نه مهمه خبره چې کوم ده انورگزیا ده. انورگزیا دې ته ویل کېږي چې بې اشتهایی د دې ترڅنګ کولی شي چې نازیا وومیټنګ یعنی هم استفراغات او هم دلبدی رامنځته کړي. ډایریا سبب کیدی شي چې دا هم د جی آی مربوط خبر راځي یعنی د اسهالات سبب کیدی شي او د دې ترڅنګ د کرمپس انټسټاینل کرمپس د انټسټاینل کرمپس سبب کیدی شي. انټسټاینل کرمپس ما ویلیو دا کولمې یو رقم ته غوټي غوندې جوړیږي غوټکیږي بیرته خشکیږي. دا په جی آی کې د دې تاثیراتو. اوس راځو دې ته چې څه وخت کې دا کانټرا انډیکیټډ دي نو یعنی په کومو حالاتو کې امفیتامین نه باید مخنیوی وشي تر څو هغې حالاتو کې دا ورنکول شي د دې کانټرا انډیکیشن نه. د امفیتامین کانټرا انډیکیشن په خاطر باندې لومړنۍ خبره شته هایپرټنشن دی ایچ ټی ان ځکه موږ ویل دا خپله د ایچ ټی ان سبب کیږي. بل چې کوم دی د دې تر څنګ هایپر تایرایډیزم دی د تایرایډ رودې فعالیت چې کله زیات وي دا دی. بل یو مرض دی په سترګه کې راځي ګلاکوما په دې حالاتو کې باید ورنکول شي په ګلاکوما کې ورنکول شي. بل ایم ای او سره ایم ای او آی دا واگانه مونو امین اکسیدیز انهیبیتور ایم او آیز دیده دا واگانه دو سره زیور نکول شیز دکا
چې خپل امفيتامین هم د مونوامین اکسیدیز انزایم نه کوي او هغه د وګانې چې مونوامین اکسیدیز انهیبیټورز دی هغه هم ته ورکی نو ام او انزایم چې کوم دی مکمل بنه شي نو د سیروټونین د دوپامین د نورپینفرین سویه به فوق العاده لوړه لاله شي په داسې حالت کې بل کم کسان چې کوم دی انجینا د صدری دردونه چې د قلبي ویایي سیستم د مشکلاتو د وجنه لري دی کې ورنکول شي دا د دې کانټراندیکیشن ده او اخیرنۍ خبره دا ده چې کچیرته څوک کارډیوواسکولر ډیزیز ولري دا په دې کسانو کې باید کانټراندیکیټډ وي او استفاده نشي ښه په څلورم پارت کې چې کوم نارکولپسی په اړه موږ خبرې وکړې او د دې مربوطه دواګانو په اړه په کافي شکل باندې موږ تفصیلات ترې ورکړي په پنځم پارت کې د سینستیمولان چې اخیرنۍ پارت هم راځي زه به په یو څو نورو دواګانو باندې خبرې کوم بیا به پر روان هغې کې لیکچر کې موږ تاسو په انټي هایپرټینسیو دواګانو یا د فشار ضد دواګانې چې کوم دي په هغې باندې به خبرې کوو الله دې وکړي چې تاسو د دې لیکچر نه یو څه اخذ کړی وي تر بیا مو پاک الله سپارم کور مودان نړۍ مننه